دا چې وطن کې مو بد حال روان دی، نظام طرف ته د زوال روان دی، د ژرندې پل لاندې دانې تیریږي، د ژوند مو دا صورتحال روان دی. سلامونه خوږو ستړي مو شي. راغلی ما ثوابۍ ته او ثوابۍ کې مونږ د کړمار غر سره ولاړ یو. ارسلان ساهو را سره ولاړ دی، ډېر ښه شاعر دی او ښکلی لیک کوي. را سره یې واورئ. د انقلاب او د شعور رنګ دی، د انقلاب او د شعور رنګ دی، دغه چې ویني ویني سور رنګ دی. اسلام آباد کې چې ځلیږي اشنا، اسلام آباد کې چې ځلیږي اشنا، دا د دیکان او د مزدور رنګ دی. دا تراړې شونډې جړبهلې څېره، دا تراړې شونډې جړبهلې څېره د دې وطن د یو مجبور رنګ دی. ډېر ښه دی. دا خو شراب نه دي په مینه اسکا، دا خو شراب نه دي په مینه اسکا، شیخه دې جام کې د انګور رنګ دی. ډېر ښه دی. او دغه ګل سپرلی سپرلی رنګینۍ، دغه ګل سپرلی سپرلی رنګینۍ زما په خوره کې د نور رنګ دی. او ساهو یاري ځکه پاللی نشي، ساهو یاري ځکه پاللی نشي، ستا په یارۍ کې د غرور رنګ دی. ستا خپو کې زولنې دي، زما غاړه کې زنځیر، ستا خپو کې زولنې دي، زما غاړه کې زنځیر، چوري مو خوراکه ده او پنجره زموږ تقدیر. ډېر ښه دی. دا بیا ووایه یاره. مهرباني. ستا خپو کې زولنې دي، زما غاړه کې زنځیر، چوري مو خوراکه ده او پنجره زموږ تقدیر. بایللې جوارګر یم په چولې میدان ناست یم، بایللې جوارګر یم په چولې میدان ناست یم، نارې لکه غازي وهم کشمیر ګټم کشمیر. مهرباني. او خوب وینم چې بیلتون مې د وطن په اوږو سور دی. خوب وینم، خوب وینم چې بیلتون مې د وطن په اوږو سور دی. او جانانه راته ووایه د دغه خوب تعبیر. ډېر ښه دی. مننه. او خیرازه د سربې د پیجوسې د آدم خورو، خیرازه د سربې د پیجوسې د آدم خورو، څو غوښې د آدم خوري، ځنې غوښې د خنزیر. او پښتونه ومبارک شه تر هګر یې د نړۍ کړي، پښتونه ومبارک شه تر هګر یې د نړۍ کړي، په وینو یې لړلی دی جانانه ستا تصویر. امو تر اباسینه مو د کام دغه کیسه ده، امو تر اباسینه مو د کام دغه کیسه ده، بارود پې راورېږي نن علم دی که پامیر. دا بیا ووایه. امو تر اباسینه مو د کام دغه کیسه ده، بارود پې راورېږي نن علم دی که پامیر. او په مینه چې مست نوی د خپل کام او د وطن، په مینه چې مست نوی د خپل کام او د وطن، ساهو ورسره نه ځي څوک رهبر دی او که پیر. ډېره مننه، ډېره مهرباني.